بسم الله الرحمن الرحیم. اټوکیټ ستاسو د وړاندې ما کولاو کړی دی الریډي خپل سیسټم کې. ما سره چې کوم دی وخت کې اټوکیټ دی 2019 دی او تاسو چې هر قسمه ورژن استعمالوئ نو زمونږ زیات فوکس چې کوم دی هغه به کیبورډ چې کوم دغه دی شارټ کټ دي کمانډز دپاره موږ به هغه استعمالوو. ټول بار به هم کله کله استعمالوو خو زمونږ کوشش به وي چې زیات تر چې کوم دی کیبورډ نه کمانډ یوز کړو. د هغې وجه دا ده چې ته کله مختلف ځایونو کې فرض که کار دپاره اپلای کوې یا انټرویوز دپاره ځې نو د هر سیسټم د اټوکیټ هغه کسانو ځان ته په خپل مطابق سیټ اپ کړي د هغې نو تا ته بیا ټولز نه میلاویږي. که فرض که ته په ټولز باندې عادت شوی نو ته به بیا ګرځې ټولز پسې او ډېر عجیبه سچویشن وي بیا سړي ته چې تا ته شارټ کټ نه یاد که نه. نو په دې وجه موږ کوشش کوو چې کیبورډ نه به زیاتر شارټ کټ یوز کوو او سټارټینګ واخلو 2D ډیزاینینګ نه. چې کله 2D موږ زده کړو لږ شان کار موږ په 3D باندې هم کوو. د هغې خو خیر ضرورت نه راځي په ډرافټینګ کې خو بهرحال پریکټس دپاره یو ښه څیز دی. نو یو وړوکی شان پراجیکټ به موږ عام طور پر ساده چې زمونږ کوم کورونه وي که نه بس یو 2 کمرې او ورسره برنډه او داسې سیړی دا به موږ جوړ کړو چې په دې باندې ستاسو پریکټس وشي. هغې نه پس به بیا موږ خپل فیلډ کار طرف ته راځو. دا اوس چې موږ کوم کار کوو دا خو تاسو ته عام طور یوټیوب باندې میلاویږي خو دې نه پس چې موږ کوم د فیلډ کار کوو الکتریکل ډیزاینینګ یا ارکیټیکچر یا سټرکچر نو هغه تاسو ته یوټیوب کې ډېر کم میلاویږي. نو زمونږ کوشش به دا وي چې تاسو ته ډېر په شارټ طریقه باندې او ډېر ټو د پوینټس چې کوم څیزونه دي هغه موږ تاسو ته دې کې وښایو چې ټایم هم نه ضایع کېږي ورسره او ستاسو بوریت هم نه راځي. نو موږ آغاز کوو انشاءالله. که تاسو سره 10 ورژن وي یا اټوکیټ 2014 وي یا 16 وي 18 وي 19 وي 20 وي هر یو چې وي د هغې تقریبا د سټارټ اپ سکرین یو شان وي. نو موږ به څه وکړو دا به سټارټ اپ واخلو. د کمانډ نه مخکې موږ ډایرکټ پراجیکټ سټارټ کوو نو ورسره هغې کې کمانډز به موږ ایکسپلین کوو ورسره اوس چې لکه فرض که زه تاسو ته ووایم چې دا لاین کمانډ دی دا داسې دی دا پولي لاین دی یا دا چې کوم دی ریکټنګل دی نو هغه زموږ ذهن کې داسې نه کښېني چې کار سره موږ هغه ریپیټ کوو نو هغه به زموږ ذهن کې هم کښېني که نه. نو کار موږ ډایرکټ سټارټ کوو کمانډونو باندې نه ځو ډایرکټ که نه. نو تاسو مهرباني دا وکړئ چې د ویډیو سره ځان له پریکټس هم کوئ ویډیو پیوز کوئ چې کوم کمانډ زه کوم هغه ریپیټ کوئ او سیم پراجیکټس ما سره سټارټ کړئ نو انشاءالله څه مسله به نه راځي. بیا هم که تاسو څه مسله راځي نو نمبر به وي هغې نمبر باندې تاسو رابطه کولی شئ. څه قسمه مسله وي هغې به موږ کوشش کوو د حل کولو. نو ټایم ضایع کولو نه بغیر زه ډایرکټ سټارټ اپ اخلم سټارټ نیو ډرایینګز. صحیح ده. دلته به زه واخلم سټارټ ډرایینګ. کله چې موږ ډرایینګ واخیستو دا ټول کمانډز بار چې کوم دی دا اکټیو شي موږ سره دا اوس اکټیو دی. ټول کمانډونه زموږ چې کوم ضروري دي هغه دا دي مخامخ پراته دي خو د دې استعمال به موږ ډېر کم کوو موږ به شارټ کټ کیز استعمالوو. نو زه راځم د ډرایینګ د سټارټ اپ نه بالکل سټارټ اپ نه موږ له چې کله نوی ډرایینګ موږ راکولاو کړو نو هغې کې وړومبی سیټ اپ موږ له څه کول پکار دي. اول خو به زه دا وکړم دا ګریډ لاینز چې ماته به سکرین ښکاري دا به زه آف کړم. دې دپاره به زه څه وکړم کیبورډ نه F7 بټن به زه پریس کړم دا موږ ته بالکل پلین چې کوم دغه راغی سکرین دا بالکل پلین شو. دې پسې به زه څه وکړم یونټس به سیټ کړم د ډرایینګ موږ له په میټر ملي میټر کې پکار دی یا انچز فوټ کې پکار دی. نو پاکستان کې چونکې انچز فوټ وغیره استعمالیږي نو زه به څه وکړم یونټس ته به لاړ شم. څه به وکړم UN یونټس دپاره اټوکیټ کې زیات تر کمانډونه دا دي چې د هغې وړومبی لیټرز چې کوم وي هغه استعمالیږي. UN به زه پریس کړم ماته به یو وینډو راکولاو شي نو وړومبی به زه ټایپ واخلم. ټایپ زموږ ارکیټیکچر دی ټیک ده. پریسیجنس چې دي دا 1/4 یا 1/2 هر یو اخیستی شي. 1/4 به زه والم ملي میټر چې کوم دي دا به انچز ته کړم. ټیک شو. دا سیټ اپ زموږ تقریبا برابر
ډرائینګ سیټ اپ تقریبا مونږه لیمټ سیټ کړو، یونټ مو هم سیټ کړو. اوس به داسې کار وکړو چې دا کرسر چې تاسو ته کوم ښکاري نو د دې سیټ اپ به مونږ وکړو. د دې سیټ اپ دپاره به مونږه دوه طریقې استعمالوي شي، رایټ کلیک آپشن او کیبورډ په ذریعه باندې او پی آپشن. ډسپلی کې کرسر سایز کم د ماوس نه دا څلور طرف ته لاینونه چې تللي هغه دلته نه غټ وړوکی کېږي. بار ټیپس کې ډسپلی بیا کرسر سایز او سلیکشن هم ضروري دی. کم چې د دې لاینونو منځ کې دا بکس وي هغه سایز دلته نه غټ وړوکی کېږي او سلیکشن چې کم ګریپ دی هغه دلته نه غټ وړوکی کېږي. صحیح ده، دا سیټینګ وشو. دې نه پس چې کوم دی تقریبا د ډرائینګ سیټ اپ زمونږه چې کوم سټارټ اپ کې پکار وي هغه کمپلیټ دی. اوس به راشو د کار د شروع کېدو نه مخکې به مونږه لیرز واخلو. لیرز چې مونږه زه تاسو ته لیرز ایکسپلین کوم لږ شانتې. زه فرض که یو څو ایلیمنټس جوړوم زر زر یو څو سرکلې به واخلم، یو ریکټینګل به واخلم. دا صرف تاسو ته دغه کولو دپاره که نه د لیر ایکسپلین کولو دپاره. فرض که یو ډرائینګ دی کې موږ سره مختلف ایلیمنټس دي، لاینز دي، ریکټینګلز دي، سرکلز دي. اوس زه وایم چې یاره دې وخت کې زما دا سرکل نه دي پکار، نو دا به زه څه وکړم، د دې به زه مختلف لیرز جوړ کړم. سرکل له به جدا لیر جوړ کړم، ریکټینګل له به جدا لیر جوړ کړم او لاین له به جدا لیر جوړ کړم. نو کله چې زما کم ایلیمنټس نی پکار اخکا لیرز به زه د دلته نه آف کړم، آن آف به کېږي. دا لایټس چې شو کړی دی دې نه آن آف کېږي. اوس چونکې دا یو لیر کې دي نو زه چې کله لیرز جوړ کړم تاسو ته بیا صحیح پته ولګي چې لیر څه فایده ده. نو ډرائینګ کې بیا مونږه لیر چې کوم دی آن آف کوو. بعضې ټایم کې مونږ ډرائینګ سټډي کوو نو څه ایلیمنټس په هغې کې زمونږ نه وي پکار نو هغه بیا مونږ د لیر نه آف کوو. نو د لیر دغه فایدې. نو بهرحال تقریبا د ټولو ورژنو کې د لیر دا پراپرټي په دې ځای موجود وي، بعضې ورژنو کې په دې ځای کې وي. خو بهرحال دا پراپرټیز به مونږ راواخلو، دلته نه به کلیک کوو، دا کلوز کوم، دا ډیلیټ کوم، داسې پراپرټیز ته به راشم. پراپرټیز به کلیک کوم، دا پینل مونږ ته راغی، را کولاو شو، دلته نه دا کلوز کېږي واپس. دې کې دا آپشن دی، درې آپشن دي څلور. لیر ډیلیټ کولی شي، لیر آیسولیټ کولی شي او کرنټ لیر اخیستی شي او دا نیو لیر دی. نیو لیر به زه واخلم. لیرز مختلف لیرز لکه اوس مونږه یو وړوکی شان پراجیکټ جوړو، یو دوه درې کمرې جوړو، ورسره برنډه او داسې سټیر که نه، څنګه چې عام طور زمونږ کورونه وي. نو هغې کې به مونږ سره څه پکار وي، والز دپاره یو لیر پکار دی. والز له به زه وایټ کلر صحیح دی، دلته نه کلر چینج کېږي. یو بل لیر به واخلم ډورز به زه ریډ کلر کړم. هر قسمه کلر تاسو خپل آیډنټیفیکیشن دپاره. بل لیر به واخلم وینډوز، دې له به ورکړم یلو کلر. بل به واخلم سټیر به زه دا کلر والم. بل یو لیر به واخلم ډایمنشن به هم زمونږ پکار وي. ډیم به واخلم شارټ کټ، ډایمنشن به خړ کلر ورکړو. او ټکسټ دپاره مونږ لکه روم ته نومونه لیکو، ټکسټ له به یو واخلو، ټکسټ له به هم یو کلر ورکړو، ټکسټ له به دا کلر ورکړو. دا مختلف لیرز چې کوم دی مونږ سره ریډي شو. دا اوس څه به وکړم، سمپلي دا به کلوز کړم. دا مې کلوز کړ. ټول لیرز چې کوم دی ما سره دلته دا دي چې کوم مونږ جوړ کړي دي. لیټر چې مونږ سره کم لیر پکارېږي هغه به بیا مونږه دلته کې جوړ کړو. بیا واپس چې کله فرض که بیا وروسته بل لیر ضرورت راغی. ټیک شو، زمونږ لیر هم تیار دي او ډرائینګ لیمټس او یونټس هر څه زمونږ ریډي شو. ها، لیر پراپرټیز نه پس اوس مونږ باقاعده د پروجیکټ آغاز کوو.
پراجیکټ چې کله موږ لیرز وغیره سیټ کړو ډرائینګ سیټ اپ زموږ هر څه برابر شي نو هغې نه پس بل یو سیټنګ دی او سنیپ سیټنګ ورته وایي هغه سیټنګ څه دی فرض که موږ لاین واخلو یو لاین F8 به زه پریس کړم چې دا سیده شي دا لاین ما واخیسته نو زه چې اوس بل لاین اخلم د دغې لاین نه فرض که L انټر نو تاسو ته دا بلینکینګ کېږي که نه دا سیز چې دا لایټ درته آن اف کېږي دا موږ ته وایي چې یاره دا د لاین چې کوم دی سټارټ پوینټ دی یا اینډ پوینټ دی دا سټارټ پوینټ دی یا اینډ پوینټ دی دا ته دې وخت کې لاین سره ټچ شوي دا چې کوم دی د لاین میډ پوینټ دی نو دا سیټ اپ نوې ډرائنګ چې کله کولاو کې نو هغې کې دا سیټ اپ نه وي اوس به دا زه دا F3 سره آن اف کېږي دې وخت کې دا اوس آف دی چې زه لاین اخلم نو ما ته لایټس وغیره نه آن کېږي سنیپینګ نه کېږي چې یاره زه کلیک کم ځای کې وکړم دې وخت کې زما کرسر په دې اینډ پوینټ دی که نه دی دا موږ ته پته نه لګي دا دغه او سنیپ سیټنګ نه کېږي هغې دپاره موږ څه وکړو او ایس به پریس کړو او ایس نو دا بره وینډو چې کوم ده دې کې آبجیکټ سنیپ دا کمانډ دی 1 2 3 3rd نمبر کمانډ دی دا ټول چیک مارک چې تاسو سره کله آن وي دا کېدی شي تاسو ډرائنګ کولاو کړئ نو دا پکې آف وي ټول نو دا به څه وکړئ سلیکټ آل اوکې اوس چې زه لاین اخلم نو ما ته به پته لګي چې زه اوس کریکټ پوینټ نه لاین اخلم نو دا پراجیکټ آغاز کې چې کوم دی دا ضروري سنیپ سیټنګ دا ټول سیټنګ یو پیره کېږي دا اټوکیټ کې یو پیره کېږي چې دا ته یو پیره سیټنګ وکړو بس دا دوباره بیا نه غواړي دا ون ټایم سیټنګ اوس به زه راشم یو پلاټ به موږ واخلو فرض که موږ سره 45 فوټ بای 50 فوټ یو پلاټ دی زه به یو لاین واخلم فرض که بیک سایډ نه موږ سره 45 فوټ دی زه به کلیک وکړم او کرسر چې په کم طرف موږ لاین بوتله غواړو هغه طرف ته به کرسر بوځم کلیک به نه کوم بس کرسر به پرېږدم فری به یې پرېږدم او ډایرکټ به کیبورډ کې ولیکم 45 تاسو به وینئ په سکرین باسته چې کم لیکل کوي او په سکرین راځي اوس که موږ صرف 45 او انټر کړو د دې مطلب به دی دا 45 انچ شو نو زه به څه وکړم د انټر سره خوا کې دا کاما دا بټن ده تاسو وینئ دا د فوټ نشان دی که نه دا به ورسره ووهم او ماوس ته به څه نه وهم ماوس به زما فری او انټر به کړم انټر مې کړ مطلب ما 45 فوټو لاین واغشتم اوس چونکې زه کمانډ کې لا دننه یم نو لاین ختم شوی نه دی زه اوس په کته طرف راځم په داسې لړم 45 فوټ مې واغشته اوس د 45 فوټ نه زه په کته 50 فوټ علم نو ماوس به په کته راولم او پرې ویدم فری به یې پرېږدم او ډایرکټ به کیبورډ کې ولیکم 50 او انټر بټن سره خوا کې دا بټن کاما والا او بیا انټر نو تاسو ولیده 50 کې زما لاین ودرېده 50 فوټ کې اوس زما په دې طرف بیا 45 پکار دی نو زه په دې طرف ماوس راولم فری هر ځای چې مې پرېښودم چې سیده یو طرف ته پرېږدم 45 فوټ نشان انټر په 45 باندې بیا زما لاین ودرېده اوس به زه په بره لاړ شم 50 فوټو انټر په 50 باندې بیا لاین زما سټاپ شو اوس به زه څه وکړم کراس به کړم دا اسکیپ بټن به ووهم کمانډ نه به وځم اسکیپ بټن ما وواله کمانډ نه ووتم او دا موږ پلاټ جوړ کړو 45 فوټو بای 50 فوټ